السلام عليكم ورحمه الله مرګرو څنګه امید لرم چې خبرې مرګرو نن سره یو کړو لګاړې مو سره راغله او دا سره شیر کوم بار بار مرګري اکثر ته پوښتنوم کې دا کرولو نو دا زمو سره 2002 ماډل لګله او پل وایټ ګاډې ډېر خسته ګاډې ده او دا یو پل وایټ ته دا بل چې ده وایټ کلر ده او ډېر زبردست کنډیشن ده او 2002 ماډل ده او دا پکې ټیرونه وریمان پکې مړي خپلې راغلي دي دا کرولا ده او پیټرول دی دا پکې د کپنې نه دا نیکل موټي راغلي دي اکثر ملګري بار بار دا تپوسونه کوي چې یاره موږ لا په کرولو باندې ویډیو جوړه کا نو زما چې دا یوټیوب کوم ملګري دي دا موږ کرولا موږ سره راغلله بالکل نوې ګاډی دا بیک سیټونه دي او ګیر انجن چې دی دا بالکل په زیمورۍ دی دا 2002 ماډل دی او کرولا دا پیټرول دی دا پکې د جی مارکر لګېدل دا کرولا ګاډی دی باډي نه ډېر زیات صفا دی کولی دی نو کوم ملګري خواهشمن او شوق لري نو موږ سره راپتن کولی شي دا په ځان کرځون په ذخیلې کې ولړلی او رابطه کولی شي دی انجن روم برتن خایم کرولی ګاډي نن سبا خلک ډېر زیاتې خوښوي ځکه چې دا ډېر مضبوط ګاډي دي او دا مکمل په سره پارمیکا کې دی سکرین په کیم راغللی بیک کیمره په کیم ده بالکل سل پسل با برابر ہی لوڈ اس گاڑے دے دا تسمو سے رکھتے شئی پدې کې بیا زموږ سره په ګیارزان ګاډي مشته او ګران ګاډي پکې موږ سره شته دا 2002 ماډل دی او 1500 انجن پکې پروت دی دا پانټ روم دی د باندې سیلونه دي بالکل ښه ګاډی دی دې موږ 14.5 لاکھ روپے ڈیمانڈ کو خبر پکې کو 100 روپے 14.5 لاکھ روپے ڈیمانڈ کو اور ریٹ پکې کو نو اچھا ته پکاري بالکل موږ سره رابطم کولای شي دا پازان کارزون په ځخیل کې ولړ دی او ریٹ پکې کیږي یو سړی به یې ته کیږي نو خامخا ریٹ به سره کوو موږ ڈگے رتم خایا ماں ڈگے نے بالکل سپا دے سپا ستھرا پروتے دا وہ زمین سارا 2002 ماڈل کرولا سوگ پکی غرضی بالکل منتقال کولا شی زمین دا بارگن ویزٹوں کو والا شی جدی منگا 14.5 لاکھ روپے ڈیمانڈ کو آو خبر ہے بگی کو کم چی نوی نوی گاڑی رازی انشاءاللہ تب سر بے شیر کوما ویڈیو دو مرگرو سر شیر کے میرا بانی لٹھول مرگرو والسلام